السلام علیکم فرینڈز، زم ستاسو ہوسٹ شیریار او تاسو ګورې شیریار ٹی وی. دوستانو نن به مونږه خبرې کوو د فیسبوک مسنجر نه داسې خفیہ سیٹنگز په اړه کې، لا نه داسې خفیہ سیکریټس په اړه کې. کېدای شي تر اوسه تاسو دا نه لیدلې، او زه به تاسو له دعوې سره وایم چې تاسو د مسنجر د نه خفیہ سیٹنگز زده کړئ، نو تاسو تا با مسنجر استعمال اول نور هم مزه در کی، او دی تاسو ایکسپیرینس با لاغنه هم زیاد شی. دوستانو تاسو دی مسنجر مقبولیت دا اندازه لدغی خبری نه و لگوی چی فیسبوک مسنجر پورا دنیا کی دا یو عرب نه زیاد خلق استعمالوی، او دی دنیا ټوله آبادی اونیم عرب دا. دیوی اندازه پا مطابق چې د دنیا هر وم سړی فیسبوک مسنجر استعمالوي. نو ځئ چې شروع کو د مسنجر نه خفیہ داسې سیټنګز په باره کې. ویډیو شروع کې دونه مخکې که تاسو شریعت ٹی وی لایک کړي سبسکرایب کړي نه، نو زر تر زر زما چینل سبسکرایب کړئ او د بیل ګنټۍ باندې کلیک وکړئ. د دې به دا فایده وي چې کله زه نوې ویډیو اپلوډ کوم نو دغه ویډیو به تاسو پورې زر تر زر. نو دوستانو په نمبر ون باندې چې کوم خفیہ سیټنګ تا مونږ جای ورکړی دی، لکه څنګه چې نمبر ون دی نو ای به انشاءالله دغسې نمبر ون. نو دوستانو که چېرته د یو دوست سره تاسو خفیہ یعنی پټې خبرې کول غواړئ او رازداری پټې خبرې کول غواړئ، او تاسو وایئ چې دا دې بیا په خپله ډیلیټ کیږي او هیڅوک دې هم لیدلی نه شي، نو هیڅ چا ته به پته انشاءالله نه لګیږي. نو زه چې ویډیو ګورو نو دوستانو دې ته بروه مونږ لاړ شو اول اول مسنجر ته. نو څنګه چې به مونږ په مسنجر باندې کلیک وکړو نو مونږ به لاړ شو خپل دوست اوپن چیټ ته. نو مونږ به دا چې څنګه خلاص کړو، نو مونږ به دوستانو دا آی ول نشان چې څنګه تاسو ته درکاري، نو تاسو په دغه باندې کلیک وکړئ چې تاسو په دغه باندې څنګه کلیک وکړئ. نو دوستانو دلته چې کوم دا تالی والا نشان جوړ دی گو ٹو سیکریټ کنورسیشن، نو تاسو په دغه باندې کلیک وکړئ. نو چې څنګه تاسو په دغه باندې کلیک وکړئ، نو دوستانو دلته به تاسو ته دغه اوکے والا نشان راځي، نو تاسو به په اوکے نشان باندې څنګه تاسو کلیک وکړئ دوستانو. نو تاسو به اوپن سیکریټ کنورسیشن خلاصي. نو دوستانو دلته دا چې کوم د ګړۍ والا نشان دی، نو دلته به تاسو سیکنډ سلیکټ کړئ چې یعنی دوه سیکنډ نه بعد د مونږه والا میسج ڈیلیٹ کی گی. نو دوستانو دلته زه څه لیکم، نو زما چې کوم میسج دی نو دا به دوستانو د پانچ سیکنډ نه بعد به دا ڈیلیٹ شي. نو ګورئ دوستانو زما پانچ سیکنډ څنګه پوره شو، نو دا ڈیلیٹ شو دوستانو. دوستانو له نوي پوائنټ ورشولو نه مخکې زه تاسو له دا ریکویسټ کوم چې زما ویډیو زیاته نه زیاته شیئر کړئ فیسبوک مسنجر واټسپ چې کوم پلیټفارم باندې چې زیات نه زیات دوستانو ته فایده وشي. او دوستانو په دویم نمبر باندې چې کوم خفیہ سیټنګ ته مونږ جای ورکړی دی، سیټنګ یې کم ده او ضرورت یې زیات ده. نو په مسنجر کې تاسو ته قسم قسم خلک ملاویږي، سم ټایم تاسو ته څوک غلط شی در شیر کی او انسان ته ډیره غصه پی ورشي، نو تاسو د دوی ته سبق ورشولو دپاره د دوی پوسټ رپورټ کولی شئ. او دوستانو چې داسې بېغیرته خلک دي تاسو غلط پوسټ شیر کی، نو تاسو دی هغه آی ڈی څنګه بندولای شي. نو دوستانو دې پر مونږ لاړ شو مسنجر ته. نو زه په مسنجر باندې څنګه کلیک وکړم، نو د ماچ کم فرینډ ته دغه چټ ونډو ته لاړ شو چې زه په چټ ونډو باندې څنګه کلیک وکړم. نو دوستانو دغه آی ول نشان چې څنګه تاسو د درکاري، نو تاسو په دغه باندې کلیک وکړئ. نو دوستانو چې د هغه باندې تاسو څنګه کلیک وکړئ، نو تاسو سکرول ډاون وکړئ او لاندې به راشئ. نو دوستانو دلته لیکلي دي په لاسټ نمبر باندې سمتنګ از رانګ، نو تاسو په دغه باندې کلیک وکړئ. نو دوستانو تاسو په دغه باندې څنګه کلیک وکړئ، نو دوستانو دلته له تاسو نه پته کوي چې یعنی تاسو ته په کم ټایپ باندې څه ایشو در پیښ ده، نو تاسو ته څنګه خبرې کړي دي. نو دوستانو زه به په دغه باندې کلیک وکړم هیډ سپیچ باندې چې مطلب ما ته غلط خبرې کړي دي. نو دوستانو لاندې چې کوم لیکلي دي سینڈ فیډ بیک، نو زه به په دغه باندې کلیک وکړم چې دغه باندې زه څنګه کلیک وکړم دوستانو. نو آخري چې کوم آپشن دی دغه ریپورٹ کنورسیشن بلاک شمن تصویر، نو زبا پدا بلاک شمن تصویر باندې کلیک وکما نو دبا پلا باندشی.
او دریم کمال چې کوم سیټینګ درشم هغه ډیر امیزینګ ده. کچر ته تاسو دوست ډیر تنګول جوړی یو خاص ورځ، نو که تاسو زړه دا نه غواړی چې دا دې زه بلاک کم او په هغې خاص ورځې ځان جندې خلاصوي چې دا څه شی دی، نو د یوې ورځې دپاره دوست مسنجر بندولی شئ، د هغه میسج او نوټیفیکیشن تاسو میوټ کولی شئ د یوې ورځې دپاره. نو ځئ چې ویډیو وګورو. نو دوستان دې لپاره به مونږ لاړ شو مسنجر ته. نو زه چې په مسنجر باندې څنګه کلیک وکړم، نو د هغه دوست وینډو چیټ باندې به زه لانګ پریس وکړم. چې زه څنګه په ده باندې لانګ پریس وکړم، نو دغه میوټ نوټیفیکیشن دی. نو چې څنګه دغه میوټ نوټیفیکیشن راغو، د ګینټۍ والا نشان راغو. نو دوستانو دلته تاسو ته درې څلور اپشن درکړی دي، وایي چې تاسو دا خپل دوست چې کوم ده نو تاسو زیات تنګوي، نو دغه 15 منټ د پاره بند کولای شئ، یوې ګنټې د پاره بند کولای شئ، 8 اور د پاره بند کولای شئ، 24 ګنټې د پاره بند کولای شئ. او دوستانو چې کله تاسو په دغو درو څلورو کې یو سلیکټ کړئ، نو تاسو به په اوکے بټن باندې کلیک وکړئ. نو زه هیڅوک نه بلاک کوم. نو دوستانو په چلنم نمبر باندې چې کوم سیټینګ دا، نو دوستانو په مسنجر کې تاسو گیمز کھیلولی شئ. نو تاسو به ډیر حیران یئ چې څنګه په مسنجر کې گیمز کھیلېدی شي. نو ځئ چې ویډیو وګورو او ټایم پاس کو. نو جسٹ مونږ په اول اول به په مسنجر باندې کلیک وکړو، چې مونږ په دغه باندې څنګه کلیک وکړو. نو زه په دغه باندې کلیک کوم د دوست چیټینګ ته. نو دلته به مونږ په ایموجی باندې کلیک وکړو دوستانو، او دلته به زه بیا په ایموجی باندې کلیک وکړم چې دوستانو ما څنګه په ایموجی باندې کلیک وکړو. نو دغه یو فوټبال به زه درته سینڈ کړم چې زه درته دا څنګه سینڈ کړم. نو په دا باندې به زه ډبل کلیک وکړم چې زه په دغه باندې څنګه ډبل کلیک کوم دوستانو. نو دا انټرفیس بس دا رنګ ښکار شي. نو دلته تاسو گیم کھیلولی شئ په دا کې. نو دوستانو زه تاسو ته دوم گیم در ښکاروم. نو دوستانو تاسو چې څنګه دا دوم داسې دته ور سینڈ کوي، نو په دغه باندې تاسو ډبل کلیک وکړئ. نو چې څنګه تاسو په دغه باندې ډبل کلیک وکړئ، نو د دې انټرفیس به دا رنګ تاسو ته ښکار شي. نو دوستانو تاسو وګورئ ډیر مزیدار غوندې گیم دی. نو اوهو دا خو واچی. نو دوستانو په پنځم نمبر کې چې کوم خفیا سیټینګ ته مونږه جای ورکړې دی، هغه ډیر مزیدار دی. که تاسو چرته غواړئ چې د فیسبوک آی ډی کې په یوه موبایل کې زیات فیسبوک اکاؤنټس استعمالول غواړئ، نو تاسو په ډیر اسانی په مسنجر کې نورې آی ډی ګانې سیو کولای شئ او استعمالولای شئ. نو ځئ چې دا زده کړه وکړو چې یوه موبایل کې زیات اکاؤنټ څنګه استعمال دې دبر به مونږ لاړ شو مسنجر ته. نو په مسنجر باندې ما څنګه کلیک وکړو، نو دوستانو مور چې دا کم پاس جوړ دی چیټ سو، نو زه به پتا باندې کلیک وکړم دوستانو ما چې پتا باندې څنګه کلیک وکړو. نو زه به سکرول ډاون وکړم او لاندې به راشم دوستانو. دلته چې کوم لیکلي دي سویچ اکاؤنټس، نو دوستانو زه پتا باندې کلیک وکړم چې زه پتا باندې څنګه کلیک وکړم. د انټرفیس به صدا رقم ښکار شي. نو دوستانو دلته زما یوه آی ډی لاګن شوې ده، نو دلته به زه دوم آی ډی لاګن کوم دوستانو. زه چې دا څنګه لاګن کوم، نو دوستانو زما موبایل نمبر یا د ایمیل ول نمبر غواړي. نو دوستانو دلته لاندې چې کوم جوړ شوی دی پاسورډ، نو دلته پاسورډ غواړي. نو تاسو چې دغه څنګه ور انټر کوي، نو تاسو به په ایډ باندې کلیک وکړئ. نو دوستانو تاسو والا آی ډی به ډایرکټ لاګ ان شي. نو دوستانو په وم نمبر باندې چې کوم خفیا سیټینګ ته مونږه ځای ورکړې ده، هغه ډیر امیزینګ ده. که تاسو دوستانو غواړئ چې د خپل دوست سره ریګولر چیټینګ کوم او د موږ رازداری د هیڅوک ښکاره نه کړي، او د تاسو دوست چې کوم سره تاسو چیټ کوئ هیڅ چا ته به هم پته ونه لګي، نو څنګه تاسو د خپل دوست نیک نیم چینج کولای شئ دوستانو؟ دې د پاره به مونږ لاړ شو فیسبوک لانو. زه چې په فیسبوک باندې جست څنګه کلیک وکړم، نو په فاسټ نمبر باندې چې کوم مسنجر دی، نو زه به په مسنجر باندې کلیک وکړم. نو دوستانو چې کوم فرینډز ده
او د دغه به زه چټ وینډوز ته لاړ شم چې زه څنګه د چټ سیټنګ ته لاړم. دلته به دوستانو تاسو ته درښکاري آی ول چې کوم دغه نشان جوړ شوی دی، نو تاسو به په دغه باندې کلیک وکړئ. نو څنګه تاسو په دغه باندې کلیک وکړئ، نو دوستانو په دریم نمبر باندې چې دا کوم نیک نیمز لیکلي دي نو تاسو به په دغه باندې جسټ کلیک وکړئ. نو دوستانو تاسو په دغه باندې څنګه کلیک وکړئ، نو تاسو به بیا په دغه باندې کلیک وکړئ. نو دلته دوستانو چې ما کوم دوست د ده خپل نوم دی امیر نواز خان، نو دا زه چینج کوم صرف خان نور کوم. نو دوستانو دا به تاسو وګورئ چې د ما د دوست نوم چینج. نو دوستانو په اتم نمبر باندې چې کوم خفیه سیټنګ ته مجای ورکړی دی هغه ډېر امیزنګ دی. که تاسو دا واورئ نو ډېر به حیران شئ. نو که تاسو د ملګري هیلپ یعنی مدد کول غواړئ چې زه به په دغ ځای کې یم او تاسو دوست تاسو غواړئ، نو تاسو په فیسبوک کې له جی پی ایس له مدد سره لوکیشن ور سینډ کولی شئ. نو د یوه کلیک سره به د ستاسو دوست په ګوګل میپ کې به په پوینټ ته ورته میلاو شي او تاسو به په آسانۍ باندې مینده کی او تاسو به په آسانۍ سره ټریس کی. نو زه چې لوکیشن ور سینډ کو نو زه به جسټ په فیسبوک باندې کلیک وکړم. چې څنګه زه په فیسبوک باندې کلیک وکړم، نو زه به په میسنجر باندې کلیک وکړم. نو زه به د خپل دوست چټ ونډو ته لاړ شم. چې زه څنګه د خپل دوست چټ ونډو ته لاړ شم، نو زه به دا چلور چې کوم ډاټ دي نو زه به په دغه باندې کلیک وکړم. نو دا لیکلي دي چې لوکیشن، نو زه به په لوکیشن باندې کلیک وکړم. چې زه په لوکیشن باندې څنګه کلیک وکړم، نو لاندې لاندې چې کوم دغه لوکیشن وال میپ جوړ دی نو زه په دغه باندې کلیک وکړم. چې زه په دغه باندې څنګه کلیک وکړم، نو تا نو دلته دوستانو ماته یو لیکل شوی دی چې پین سینډ. نو زه په پین سینډ باندې څنګه کلیک وکړم، نو دغه پین دوستانو په نم نمبر چې کوم خفیه سیټنګ ته مونږه جای ورکړی دی هغه دا ده چې تاسو له یوه دوست سره چرته ځئ مری ته لا بل کوم ځي ته په یوې خاص ورځې، نو مسنجر به تاسو ته هغه ورځ در یادوي، تاله به یې هم در یادوي او دوست له به دې هم در یادوي یوه ګنټه مخکې. نو دا یوه زبردسته طریقه ده. مزه یې دا ده چې تاسو یو اهم کار نشئ هیرولی مسنجر په مدد سره. نو ځئ چې مخته لاړ شو. دې دپاره به مونږ لاړ شو د خپل دوست چټ ونډو ته او دلته چې کوم آی نشان وال در ښکاري، نو تاسو به په دغه باندې کلیک وکړئ. چې څنګه په دغه باندې کلیک وکړئ، نو دلته به دوستانو وګورئ سټارټ اپلان. نو تاسو به په دغه باندې کلیک وکړئ دوستانو. چې تاسو په دغه باندې څنګه کلیک وکړئ، نو دلته به تاسو نه ورځ غواړي او میاشت به درنه غواړي او کال به درنه غواړي چې په کمی ورځې باندې تاسو جئ، نو هغه به تاسو دلته فکس کوي. نو دوستانو تاسو چې دا څنګه فکس کوي، نو په دغه ورځې باندې به تقریبا یوه ګنټه مخکې تاسو ته دغه الارم بجا